Assalamualaikum guys, welcome back to Park Aussie Vlogs and Reactions. कैसे हैं? मुझे उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे होंगे. Guys, today we're going to be watching the Afghan who taught Pakistanis martial arts. Let's get right into this, guys. زمانوں غلی مولا دے زمانوں تعلق کنڑ سے دے افغانستان کنڑ سرا اودل دے تمر کیم کھتی کمانڈو بنی زما شوری مڑیر دے بچپن نچ گیم کم چن تپو سو کی وے کمانڈو سوک دے مخلا پ کمانڈو کی جینی مارشل آرٹس دے گیم ٹوڑ گیم دے میکس مارشل آرٹس ہوئی ہوں لس قسم گیم کو جے دے نہ دیو جینا خلق ما تا مت وے استاد کی ایڈوائس سن دینو تو تم کمانڈو مارشل آرٹس بنی مشہور ہے زمانہ تو بچپن نہ شوق دے ما پاکستان گڈ پگڈ کتلے بھئی گیم پسی شطرنج نہ والے کراچی پورے افغانستان تو بسام تلے ما کو دیر گیم نس دکڑی تائیکوانڈو کو ما تائیکوانڈو کم جی دبل نمبر گیم کی کی صرف کی کی اگے تا تائیکوانڈو ہوئی خوشو میں کڑی دا فل باڈی کنٹری کی کیس باکسنگ او تھرو درے وانے ایم ایم اے فل فری فائٹی کم چ برنگ کی کی پنجرے کی کی اگے میں کڑے جمناسٹک کم چی ڈایا نس کونڈے ہوتے ٹرایا نے دام میں کڑے نان چک میں کڑے نان چک کم چ تاوی کی برستی چ بکو سٹک میں ہم کڑے دے ونگ چون میں ہم کڑے دے او کک باکسنگ میں کڑے کک باکس دی توئی چی کک او پنچ دوڑ لگی دی توئی اکیڈمی چلی گی نو تقریبا دا 20000 روپے کرے گی اگے ماشاءاللہ وڑ چاند کی پیسے رٹو لئی دی فق سرا اگے کرے ور کیو دے نہ پس زمو زی گڈے زیات تنگ دے نو اگے دوجے نمو سین تراوز بس ان کے خپل پرتس کو وڑ زما سپری وقت ماشاءاللہ 120 کسان دی تو زیات کر زما غریبانہ دی لگی فیس وس نہ کی گیا سکول سٹوڈنٹان دی یا مدرسے طالب علمان دی زہر ہر کال آرمی ل 4-5 کھلاڑیاں اور کو ماشاءاللہ بدی کی ناس تی دام پار نکی شوی دی افغانان ما سب نیم پنیم تقریبا افغانان نیم پاکستانی بدی وقت 120 کسان گیم کی نیم افغانی او نیم پاکستانی ما خو خپل یو خواہش ته زم چې بلار کو سو کې د خلک ناس د مقام نه روز تلک زم سند مشمان د ناس تی یاد گرمی یا روز د کورنه کسړه گیم نه کینو غو خامہ خاصه کیا به موبایل گیم کیا به نشک کیا به بندش اس کار کی دا ما مسلو بکړی دا وړ کم سړی خي او کلاړي نه مخ کتلې شي د خپل یو نوم شي جوړ ډیر خلک کلاړي نه مخ شریر خلک Guys, we hope you enjoyed this video. If you did, smash that like button and subscribe to our channel. And we'll see you all next time. Love you.